څوک چې کعبه روانه شي کعبه په دې دومره نه خفه کېږم خفه پسې یم چې یو مسلمان هسې به شهید شي نو بیا یو عالم یو شیخ الحدیث او بیا چې دی نو څومره د زرګونو علما او استاذ په مرګ باندې ګورې ډېر خفه کېږي یو حدیث کې راځي سهار مې سوچ کو چې د شیخ ادریس صاحب د شهادت خبر مې واورېده نو ذهن ته دا حدیث راغی ما وی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي الله رب العزت وایي چې د یو کعبه روان شي کعبه په دې دومره نه خفه کېږم چې یو مسلمان شهید شي هغه ډېر زیات خفه کېږم یو مسلمان عالم نه څوک چې کعبه روان شي کعبه په دې دومره نه خفه کېږم خفه پسې یم چې یو مسلمان هسې به شهید شي نو بیا یو عالم یو شیخ الحدیث او بیا چې دی نو څومره د زرګونو علما او استاذ او بیا بې ګناه شهید شوی دی نو د هغې حق کې دعا کې چې الله دا شهادت په خپل دربار کې قبول او منظور کړي الله دې پسماندګانو ته صبر جمیل ور نصیب کړي او چې څوک دا کار کوي نه الله دې ذلیل او رسوا کړي الله دې تباہ برباد کړي د علماو څومره دشمنان دي الله ته خپل قهر کې واخلي الله د علماو حفاظت وکړي الله موږ سره خپل حفاظت نشته دی ریاست د دې حفاظت نه کوي رب کریم ته د علماو خپل حفاظت وکړي الله ته د دې خپل حفاظت وکړي دا د دین ستوري دي که دا علما ني نو زمونږ به نه ایمان محفوظي نه حیا او نه عزت الله څومره علما دي هر جماعت کې دي د هغې حفاظت فرمایه الله د خپل دین حفاظت فرمایه الله د مدرسو او د مسجدونو او دغه رنګې د طلبه کرامو د علماو د دې حفاظت فرمایه الله زموږ د ټولو آخر خاتم کړي